من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله پاک دا انسان دا پارا دا تمام مخلوقات دا خدمت دا پارا پیدا کریو انسان مخدوم او تمام مخلوق دا خادمان دی لکه چې دی نیک دی او مالک دی او دا ټول مخلوق د ده نوکران دی مالک حقیقی الله دی او دی انسان ته د ملکیت نسبت مجازن کیږي دنیا کې خلک وی دا کور د چا دی وی دا د فلانی دی دا دکان د چا دا د فلانی دا کارخانه د چا دا د فلانی نو دا فلانی د کورم مالک دی او د حجرې مالک دی او د دکانم مالک دی او د کارخانې مالک دی د مال مالک دی خو دا ملکیت د ده حقیقتا نه دی مجازن دی که حقیقتا دی مالک و نو همیشه به دی مالک و خو دا انسان کله چې مالک شي نو دا ملکیت د ده نه په جن باندې ختمی دی شي او که په جن ختم نشي نو دی به مړ شي او دا مال به پاتې شي دا به بیا د بلی شي نو دی همیشه مالک نه پاتې کیږي نو همیشه مالک الله دی چې دا مخلوق د کم وخت نه الله پیدا کړل د اق وخت نه دا الله مالک دی او در اخره پورې به الله مالک وي دا پخوانی مشران بزرگان دوی چې به کتاب واغشته نو دا کتاب په دې ګټه یا په اول طرف کې به چرته ولیکل چې در حقیقت مالک هر شی خداست او این امانت چند روز نزد ماست دا به پخوانو استادانو په خپل کتاب لیکل چې حقیقت کې مالک د هر یو شی الله دی او این امانت چند روز نزد ماست دا کتاب دیو که دا نور سیزونه دی امانت تیو سورج ما سره دی بیا بات زلار شم تو مشران بلار نا کتاب بیزوی تا پاتشو نن وسی تا بی پاتشو کر وسی تا بی پاتشو دا سه نور مال حال مالک بلار و داغ مالک زوی نو سی کر وسی تا بی پاتیو نا دا تمام مخلوق حقیقی مالک دا دی اللہ دی او مجازن مالک بیا دا بنده دی د مالک د خپل ملکیت سره بنا وی کبینه نیلو بیا د مالک مالک پس شو د خپل ملکیت سره بنا وی نو دا ټول دنیا اول د الله لا حقیقی مالک الله او بیا دا ټول دنیا دا د انسانانو خادمه ده نو دا دنیا دې سيزونو سره دې سره په مینه کې بی بی رکے گے بنا دا دنیا سی زنو سر دنیا سر مینہ اوکا خو دیو سڑی دوا سی زنو خوا خوی
یو کور کې ځان سره یو ګډور کې ساتلې دی مثال په تور باندې او خو په مینه باندې لوبۍ را لوبۍ او ګیام ورکوي او بم ورکوي ډېرې خوښ دی لوبې ورسره کوي دا ګډور کې یې هم خوښ دی او دا ګډور کې لږ ډولې هم دی ښکلې دی داسې یو خړ پړ زوی یې هم شته دا زوی یې هم خوښ دی او دواړه کوی ته پرېوتل دا ګډور کې هم پرېوت او دا زوی یې پرېوت دا زوی خو خړ پړ دی د خلکو په نظر کې خړ پړ دی خو د پلار ته خو بیا هم زوی دی که بدرنګ دی خو هم د پلار خو زوی دی نو دې به دغه وخت کې د کوی نه چې راوباسي نو اول به کوم څیز راوباسي اول ګډول کې که دا زوی اول به دا زوی راوباسي ځکه د ده سره حقیقي مینه ده دی د تنه پیدا دی د سره ده زړه ډېره مینه ده او دا ګډول کې سره مینه ده په دونه خو نه ده نو یو د انسان دنیا ده او بلې آخرت دی دا دنیا او دا آخرت دواړه ده د انسان دي نو دې به دې دنیا ته د دنیا په مقدار مینه ورکوي او د آخرت ته به د آخرت په مقدار مینه ورکوي په دې دنیا کې چې څونه موده دې اوسېږي نو د دنیا دې څیزونو نه دې دومره موده مینه ورکوي او په آخرت کې چې دې بیا څومره اوسېږي نو د هغې اندازې باندې د آخرت څیزونو له مینه ورکوي زمان دا ټول دنیا دا زمکه دا ټول دنیا دا زمکه دا نو دا دنیا دا ټول زمکه دا یو پنځوس لکه چند زیاته کنو ایده بطی دا نور جوړ شي دا نور منگ تلا سی ورکوٹ غندس که خکاری خودی لکون میلا لره ده نو دا دیر فاصله دا وجه نده دا سی منگ تا ورکوٹ خکاری او بیا د دې نور نه چې دا نور د دې دنیا نه را لکونه چند زیات شو نو دې قطب طرف ته یو ستوری دی ماښام نه رس داسې خړ پړ ښکاري ورکوټ یې کله پټ او کله ښکاره ډېر ورکوټ یې دی د تیلي له سر هومره ښکاري خو دا د دې ټولې دنیا او د دې نور نه بیا سو لکه چند غټ دی خو فاصله دونه ډېره زیاته ده چې هغه موږ ته د تیلي له سر هومره ښکاري نو اسمان بیا د دینم ډیر لري دی دا ټول ستوریز په مې نور دا د اسمان لاندې دی اسمان د دینه پورته دی نو کده دې زمکه نه تر اسمان پورې دا ټول خالی زید اوری د دانه د دانو لډکشي د اوری د دانو نه دا ټول خالی زی ډک شي یا د قاش قاش د دانو نه دا ټول زی ډک شي او څو کلونه پس یو مارغ راځي او د دې نه یو دانه اخلي پورته ځي نو دا ټولې دانې به خلاص شي د ځمکې نه تر اسمانه پورې دا د اوری دانې او د قاش قاش دانې چې دا ټول خالی زی پټ دا به خلاص شي خو دا آخرت جن بخلاص نشی یعنی دا دنیا جن محدود دی او خاص مقدار پوره دی بیا به دا دنیا ختم شي او دا دنیا زندگی بم ختم شي او بیا چې آخرت شروع شي دا غو بیا نه ختمیږي بس فکر وکړه زمونږ دا دنیا جن شپېته کاله او یا کاله عموما پیغمبر علیه السلام د خپل امتیان عمر شپیتا اویا ویلی دی شپیتا یا اویا کال عمر د دې امت عام طور دغه سی دی بازی با پکی سلو کالو تم ارسی گی سل شپکش لی کالا واغا سل شپکش لی دیر کم کسان دی لگ مقدار دی پا دنیا کی تیاغا با سلو تا شپکو شلو کالو تا رسی وو شلو تا برسی نو اوسطن عمر د انسانانو دا شپیتا او یا کاله دی نو دون دنیا سره مینه وکړه چې د دې پنځوس شپیتو کالو په مقدار وي او هغه آخرت چې دی نه هغه نه ختمیږي نه هغې لپاره دونه وکړه چې نه ختمېدونکي مینه وي
نو دنیا سره مینه خدا یو سړی ځان لړې خشتا بنگلا جوړ کړی وی بهترین خشتا بنگلا دا خدا بنگلا دا او د سماتی د زینه بغیر نیمګړی دا دیکھ چې دا او د سماتی زینی نو دا بنگلا دی نیمګړی دا نو دې سره دا او د سماتی زی ضروری دی چې خشتا بنگلا جوړې نو دې سره دا او د سماتی زی جوړې نو په خوا خو ساده کیوا ساده کار به وکړه اوس خو ډېر ډول او نخرې پخرې پکې روتې په هغې لکونه روپۍ لګېدی شي د اودس ماتي ځای چې جوړېږي نو په هغې لکونه روپۍ لګېدی شي او یو سړی هغه ډېره خشته جوړه کړله هغه د اودس ماتي ځای هغه ډېر خشته جوړ کړ او ډېر تاوان یې پرې کړی او شپه په هغې کې څوک نه کوي په دغه ځای کې څوک شپه نه کوي دومره سات له ورشي چې هغه ضرورت پوره کړي او بیا ته راوځي صرف د ضرورت په اندازه ورزی او بیا نور د ناشته پاسته د بیل مزه د خوراک کاډو د کیږي بیل نه نو دا دنیا د اخرت په نسبت دا چې د لکه د غټټه د او د سماتی زه نو دې ته دوه نو ورشه چې ضرورت ته پکی پوره شي دنیا سره مې نشتا خو په خپل اندازه باندې دا اندازې نه زیات نه د دنیا د دې مینې محبت یو مثال د بزرګان بیانوي چې یو کشته په اوبو کې ده په سیند کې کشته ده ګیر چاپېره ترې اوبه دي نو دا کشته بغیر د اوبو نه چلیدی نشي کدا اوبه اوچه شوی نو دا کشته به په ځای ولاړي دا بیا حرکت نه کوي او کدا اوبه وی نو دا کشته به پکې ګرځي را ګرځي یو ځای نه بل ځای ته انسانان به موړي او مال به پکې زی راځي نو څنګه چې کشته لپاره اوبه ضروری دي نو دا انسان لپاره د دنیا مینه ضروری ده نو دا دنیا دا مینه دا اوبه دي او دا کشته دا دی زړه دی نو دا انسان زړه دا دنیا پا دی مینه کی بوی خو بحر بحر که دا اوبه دی کشته تا دا ننا راننا وطلی او لگه زیادی شی نو لگ وقت پس بخبر واره چه فلانی سین کی کشته دوب شوا چه سون انسانان پا کیونا غم دوب شو چه سون مال پا کیونا غم دوب شو نو اوبا دا کشته نا بهر پشتی را او پا کشته که دننا دوبه دلنی نو دا دنیا محبت دا زلن گیر چاپی را دا زلن پشتی را خو کزل که دننا شو نو بیا دوبه دلنی نو دنیا سرا بین دونو کچه دا زلن بهر بهر وی او زلن که دننا با دا اللہ و دا اللہ دا رسول بین محبت وی دا دنیا مزمت نره پکار چه دنیا نه دا خو دنیا دا رو کشی خدا خدا دا دنیا چه تو خدا دا عقبہ اخیرت پہ جوڑی گی در سوکنوی چه دنیا سر بلکل مینہ چه نکے او بی مینی شنو بست ولی اللہ جوڑ شے زمان دا عام و خلق دا خیال لی چه دا ملنگان دا پسمستو کے پراتری دا ملنگان یا پا دربارون کے پراتری ادا خر پر دی نو دا رسیده لی خلق دی کده کده شریعت پابندی وانو دی رسیده لی کده شریعت پابندی نو وانو اسی خر پرو نو و بی دنیا خراب دا و بی آخرت خراب دی بعضی خلق خر پر دیو یوزه که پراتی دا اگه سوال غرضی چه ما تا خلق دی چه دا خوار دیو دا غریب دیو اور اگه دل اما سوار کما نو دا سوالگر دی دا خړ پړ ولی الله نه دی دا بزرگ نه دی دی د دنیا په اعتبار هم خوار دی او د آخرت په اعتبار باندې هم خوار دی او څه خو پکې چرسیان او بنګیان هم وي نو دا چرسی او بنګي دته م ولی الله مه وایا دا مه وایه چې په دې کې هم ډېر لوی لوی خلق شته په دې چرسیان او بنګیانو کې دا به د چرسیان او بنګیانو خپلې خبرې وي چې موږ رسېدلي
یو کس د چرسو دوره شوقی و چې هغه به د میزري پولي له غوټه ورکړه بیا ځان سره ساتلې وه نو هغې غوټې نه به یې تیلې ورته که نه هغې نه به انګار جوړ شو د پاسه به یې په قلۍ کېښوم څه به یې پکې ورواچو بیا په بره راغ کړل بیا او دا مخې تک تور خړ پړو هغه به هم وی وی عیسی علیه السلام چې د اسمان نه راکوشي نو زمونږ په مخ به لاس راکړه چې بچو تاسو په زړه ډېر صاف وی زمونږ دا مخونه به هلته بیا سپین شي عیسی علیه السلام به زمونږ په مخونو لاس وی نو دا د چرسیانو خپلې خبرې دي ان اکرمکم عند الله اتقاکم دا الله په نظر کې عزتمند په تاسو کې اتقاکم چې د خدای نه ډېر یریږي د چرسو په نشه کې او د پوډرو په نشو کې بزرګي نشته په دې خړو پړو شلیدلو جامو کې بزرګي نشته بزرګي د الله د یرې نه ده چې د الله نه ویریږه دا مو چې دا ډېر لوی مال حال وسره دی نو دې رسېدلی دی نہ دغم در سے دو معیار نہ دے کہ سڑے ڈیر مالدار دے سم معیار دے دا شریعت حکم نہ من الدق معیار کہ سڑے خڑ پڑ پے ہو دربار کے پروت تے خود دے شریعت پابندی نہ کئی او یو مالدار سڑے دے چاغد جمی منز کئی روجا حج زکات کئی او پخپل بنگلہ کے پروت تے پچا غم غرض نور نہ لری دغه سڑے تے بہتر دے دغه ملنگ نہ او یو ملنگ چې د شریعت پابندی کی ناغه د دنیا د بادشاہانو نم خره نو اصل شی د شریعت پابندی صحابه کرام اکثریت غریبانانو هغه روزو کې وسایل دومره نو د ګټې وټې دومره ذریعه نه وی لکه دا اوس چې دي نو اکثریت صحابه کرام دا غریبانانو خو په دغه غریبه دور کې هم صحابه کرامو کې مالدار ډېر مالدار پکې زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی اکثر بے قرض پورم کول دا خدای پا نم بے لگول کول قرض بے مو کبھی بے قرض لاسو جہادنو کی دیر مڑا دیو وفات کے دا نزوی تیوے پا ما قرضو نا دیر دی قرضو نا را باندشتا نزما جیداد خرس کا نو قرضونه په اخلاص کا نو که سپاتې شو نو هغه به بیا داسې وکړي هغه پاتې مال کې به درې به د خدای په نوم ورکړي او دوه درې بیسې به بیا په وارثانو تقسیمې او کله ټول مال جایداد د قرض کا او قرض په اخلاص نه شو نو زما د مولا نه به وغواړي دا مولا لفظ په عربی کې د ډېرو معنو د پاره راځي مولا آزاد شوی غلام تم وی او کم نیک چه آزاد کرده ناغه تم مولا وی او مولا دوست تم وی او مولا خو اللہ تم وی زوی وی چه بابا می ما تم وی چه مال زمان جیداد بطول خرس کی نزمان قرزن پی خلاص کار نکه پورا نشو نزمان دا مولا نبا غواړي وی ماړه کې وی چې د پلار باندې چا سره آشنایی وی دوستی به وی نو دی به چې پلانی دوست نه مو غواړه ابا د صدر کی وی سو وخت پس به د پوزه کې بابا ستا مولا څوک دی چې ستا قرض نه خلاصيږي نو بیا دا غنه غواړم راته چې زما مولا الله دی کنه الله نه غواړه الله به پوره کوي زبیر رضی الله تعالی عنہ وفات شو 22 لاکھ روپے دا اغی زمانے قرضو پی تو سنے زمانے نا دا اغی زمانے 22 لاکھ روپے قرضو پی اس دا مال حال سومر دے اللہ پا کی برکت چولے دے اغا مال چے خرص کنو پا اغی زمانے کش پا کروڑ روپے تی نجوڑ شوی اس دا دے وقت حساب کتاب بیلی نیشو کولے چے سونا باتی جوڑی گی هغه زمانہ کې تقریبا 6 کروڑ روپے دا راغه ملکیت صحابه کرام مالدار وو خو دا دې سره سره
د دنیا دا نشه پکې نوا زمن خو چې لګي پیسې چاته پلاس راشي نو نشه پکې راشي بل سړی وته او سړی ښکاری نه او د دې دنیا د نشه د لاس هغه داسې شي چې کومز تیزینو زیدې کرو چې تیزینو زیبا حج ک تیزینو زیره د دین کارونو ته توجه نه وي او د دنیا د کارونو ته توجه وي. صحابی دونه مالدارو او عثمان غنی دا غنی لفظ و سر پختانو یوزه کرده ده کنی دا دا غد نم ایسه نده غنو تا پیغمبر علیه السلام و صحابه کرام عثمان غنی ویده ده اغتا به زن نورین وی عثمان زن نورین. زن نورین سمت لب پیغمبر علیه السلام ولی یو لور پا نکا ور کرلا نسو وقت پس اغا وفات شولا نو بیا ولا دویم نور پا نکا ور کرلا بیا غم وفات شولا نو چه دویم هم وفات شولا پیغمبر علیه السلام وی که زما بلا نور ونو بلا با می ورکل خو بلا شتلا نو دو لونه ورکلی زکو تا زن نورین وی عثمان زن نورین من پختانو تا عثمان غنی وی نو دا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ دی مالدارو دا پیغمبر علیہ السلام پا وقت کے مسجد نبوی دا کچا خختو نجوڑو دا خطے او کچا خختو نجوڑو یو ذل پیغمبر علیہ السلام مسجد نبوی جوڑ کر نو 50 گز پلنوالے او 60 گز اگدوالے جماعت جوڑ شو وکالا پس پیغمبر علیہ السلام دغا کچاز جماعت اس پڑ دو بیا جوڑ کر کچا بادی خدا سی چیز امید پس بیا اس پڑے بیا فتوحات شو دا مسلمانان و شمار زیاد شویو دا پیغمبر علیہ السلام چی بیا جماعت جوڑو نو 100 گز ضرب 100 گز بیا جوڑ کر مسجد نبوی پیغمبر علیہ السلام 100 گز اگد 100 گز پلن جوڑ کر او اس وقت کے اقا مقدار چھ پا کم بانی پیغمبر علیہ السلام 100 ضرب 100 جوڑ کرو دا آغی برنجو پا سر کے دی سرے سر اعلان نیلی کلی دی چھ ہازا حد المسجد النبوی صلی اللہ علیہ وسلم دا مسجد النبوی حد دی چھ پیغمبر علیہ السلام جوڑ کرو اس وقت کے مسجد النبوی دا مدینے منوری پا ٹول خار باندے آباد دی دا پیغمبر علیہ السلام زمانہ کے چی دا مدینے منوری سون خارو اق خار باندی دا مسجد آباد دے نو پیغمبر علیہ السلام دوزل جوڑ کر نو بیا با صحابہ کرامم دو درے کا لپس پردو بیا بے جوڑو دا خاتو نا بے جوڑو کل لیو بے کارشی و کل دیوالو نا باد باران سر بے کارشی نو سپردلو جوڑو نو دا سلسلہ بوا پیغمبر علیہ السلام نا رستو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو کال حکومتو کا او یولس کالو پس بیا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافتو پتے دور کے ام مسجد نبوی جوڑے دل روانے دل دا بکی دل وچہ دا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ وخر آگے ناغوے نور کچ جماعت نپریدم چندہ نکو ماں ادھا حکومت دا خزانے ننالم ما سر ذاتی پیسے دوم رشتا چیزا با مسجد نبوی دا کانی نا جوڑو چاہتا ہے پیغمبر علیہ السلام مسجد نبوی دا خوری جوڑ کوئی تبیم دا خوری جوڑ کوئی دا ہر وقت اس پردل اور وانور دا نکی گی والے بیت اللہ دا کانی نا جوڑ ملے سو پیغمبر علیہ السلام لی دلے لے چی بیت اللہ دا کانی جوڑ دنو مسجد نبوی بم دا کانی جوڑو ناغیلے بیا کانی رو گستر نو دا ایٹلی نا والا آغا کانی آغا زمانہ کے راغستو ایٹلی نا او قیمتی لرگے دا ساگوان دیم ورلا راغستے دے نو دا باہر دنیا نے راغستو او مسجد جوڑ کر دا دسر خپلے پیسے ہوئے صحابہ کرام اور دیر میں چک پیغمبر علیہ السلام کچا جوڑ کر منگلے کچا جوڑ کر اگوی زر اچانا پیسے خونا پلی ذاتی پیسے لگوم اما اوری دلی چی چا سنگا جماعت جوڑ کا اگا سی بولا جنت کے خدای کور جوڑی زدل تا کلی جماعت جوڑوم چی مالا جنت کے کلی کور جوڑ کی ندے صحابہ کرام سر دنیا وا خود دنیا سر امین نوا زمن چی سنگ امین نوا دا سی نوا
یو صحابی لوار دی او لوار چې دا اوس په نګرمه کې نو دغه وخت کې علی قلار شي چې دینه کم شي جوړی هغه ته نه جوړ کړي علی قلار شي او کله څوک په خبرو کې دا اوس په نګرمه یا خشن کار خراب شو نو دغه صحابی چې لوار دی د اوس په نګرمه ګرمه کړي وو او هغه له په سټک گزار ورکاو سشی به جوړو او دې کې د اذان आवाज براغي سټک چې داسې بر به اوچت کړو نه به مخ ته نه راغور شاته به ورته جمعه ته روان شو عبادت سره دغه مینه و دنیا سره دا مینه و چې د دنیا دا کار دا به پرې خو سټک به اوس په لنه دراته به په شا وګرځو او دې به جمعه ته روان شو نو د خپل آخرت سره مینه ډیرا او د دنیا سره کمه دې له پسوس کې په دې دنیا سره شړق را فروزی نو خپه کېږي بابلا او کله د دنیا سره دې مینه ورو ډیرو خلکو هارت اٹیک وته کیږي پیسې ورو کې شوې وي دا خو لاړې ډېرې وي نه غره پړې سي چر شو مړ شو د پیسو دا غم مړ شو سړی نو دونه مینه دنیا سره مکو چې د پیسو دا غم مړ کېږي شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ولی اللہ دے آغا زمانہ کیم شہرت و اس پور مشہور دے دا چین بادشاہ یو دیر خشتا دا مخ کتو شیشہ و نرا لے گلے وا نغدخ پخپل خانقاہ کے لگولے وا او دس چار دام بے اوکا پٹکے بے پسر کنا غشیشی تا با لگو درے دنو برابر و بیا با منزل را دا نو دا دا چین بادشاہ چی شیشه را لگل نو دا بم سه قیمتی وا سه کم قیمت نو دا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علی جماعت تراغی او خادم پا خانقاه کی صفائی کولا شیشه تیرا پریو تا زرا زرا شو مات شد دیر زیاد خپشو چه حضرت تا با سنگ خبر اکوما چه شیشه مات شلا خو بڑیر خفشی دکه چه دا خود چین دا بادشاہ دا لاس داله و تحفه دا حضرت چه دا منزن اخپل خانقاه تراو رسید دا غلام مخکشو دیر پا عدب بانده و توی چه از قضا آئی نیه چینی شکست بس خدای تا با منظور و قضا و قدر دا اللہ فیصله و آئین ای چینی شکست اگه چینوالی شیشرانا ماتشوا پا عدب احترام حضرت تا اطلاع و رسیدلا حضرت سوی خوب و شد اسباب خود بینی شکست از قضا آئین ای چینی شکست دا خادم وی بس خدای فیصله وا چینواله شیشه ماته شولا دیوتی خوب وشد اسباب خود بینی شکست ډیر خوشو خپل ځان می لیده بس اقارو کشو شیشه و ځان تا نگورو ما شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علی دنیا مو سر دیر وا دا فقیره جن دیم تیر کرده دی خدا مالداره جن هم شتا بحری جهاز د تجارتی مال ډک سمندر کې را روان دي او دا ټول د شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه خادم راغوی حضرت اطلاع او رسید الله سمندر کې طوفان راغې بحری جهاز د ټول مال حال سره ډوب شو مال پسین لو شو حضرت چې وارد وی الحمدلله خلق حیران شو چې تکلیف اورسه نو دی وخت خو الحمدلله مو آیا انا لله و انا الیه راجعون و آیا الحمدلله حضرت خپل مانځو دا سو په مریدانو په تربیت پرورش کې لګیا هیڅ فرق پکې محسوس نشو چې دومره ډیر لوی مال لاړو ډوب شو ډیر ګلی خپه شو دویم کسراغه وی اطلاع غلط را رسیده لی و توفان نده را غلی بحری جهاز سی سالم رو رسیده سر اخکتا که بیاوی الحمدلله
وست خادمان تا پوس کی سیب وقتیم دا توی چی بحری جہاز سر رمال حالا ڈوب شو رک شو تاوی الحمدللہ اس چی بیارالو چی اطلاع غلق ندا ڈوب شوی نلے بیام الحمدللہ پوی نشو سنگا الحمدللہ وی وقتی چی اطلاع رالالا چی مال ڈوب شو میں چی الحمدللہ دا دنیا یو غمو دلنے میں سبک شو سبا میں دا دی حساب کتاب کاؤں دا دنیا مال حال دے رک شو ظلم سپک شر دا غیر اخنا یہ پدے میں الحمدللہ ویلی دی ویچے کل دوبارہ اطلاع رال اللہ چاہ گا مال حال بیا صحیح سالم رو رسے دا ویمان لگڑا تا توجہ کچے سغرور تا کبر خودا کے ندر آگلے چا دون دنیا بیا رالا سنشا خو ندر آگلے ویڑا کی میں فرق نور آگلے میں چاہ الحمدللہ چاہ دلو کی میں فرق ندر آگلے مال لارو کر آگلے سپے یو طرف تم نا مال طرف تا توجہ ندر کرے بلکہ اقبل ذات توجہ کئی چاہ اللہ طرف تا میں رجوع برابر دا کہ برابر ندر نو دنیا سر مینہ اوکا جسونا دا دنیا سر مینہ پکار دا دون مکوا چه آخرت در نپک پاتیشی سرکاری ملازم چه دا منزه وخشی و دیوی دیوٹی کوما اور اگر دا کار پورا کوم و دا کار پورا کوم او دا نموز پاتیشو دا آخرت تا توجه ندکلی دنیا تکا توجه کلا تاجر دا تجارت کئی گاک را روان دی دی غلی غلی گوری جماعت که جمع دره دل خود لرین گاک را روان دی اور اگر دی براشی پا دبا سودا خرس کم خیر دی کرکات را نلالا دا غط اخکت پور تا کتل را کتل کتل را کتل چه تیسار شو دی خوا جمع اوشلا آگاک لارانو دی ترانیز دیم نشو خود دی دنیا پا تمہ که دا جمع دا سواب نمحروم پاتشو نو چانا چه ده سرکاری ملازمت پا وجه باندی منز پاتی شو ده حکومت و ده اقتدار ده وجه تی نمونز پاتی شو نو فرعون و نمرودم بادشاهانو اغویم ده دنیا پا مینه که منز پریخی ده نو ده مسلمان چه ده دنیا ده بادشاهه پا وجه منز پریخی ده با ده فرعون سروی ده با ده نمرود سروی سرکاری ملازمت که حامان وزیر لگه دلی ده اغم دا سرکاری ملازمت دا وجه منز نره کرده دا خدای تابداری نره کچه دا کم خلق تاعت تابداری دا سرکاری ملازمت دیده دا غصرشی دا سه نور دا تجارت پا وجه دا کافر تاجران و سر بشی دا زلط وجه خپل اللہ طرف تا و خپل آخرت طرف تا او با قدر ضرورت دا دنیا کار ام لازمی ده لاس پخ پکے نما دون سا گٹا چھ بلتا لاس ننی سے او پا دغی کے بیاد اخدے نمیات ساتا دے لکے با اللہ برکت اچھئی سبحان ربک رب العزت اما یسفون السلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین